د چا چې کاروبار ای کنه که دکان دی که بل کاروبار دی کور کې کپڑے مپڑے خزی خرڅی بل سکی نو دا وایي ځان سره خان فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به وذلك هو الفوز العظيم يول سپيري سار چې دکان کوله وي نو وایي او يول سپيري مازیګر الله پاک بدل په دغه بیا کې ډېر برکت چي خان دا وظیفه را چې چا دکان دی کور کې څه خرڅی را خرڅی یا یو سړی ساروی میلې ته بیایي د خرڅ لپاره نو دا ځان سره وایي یولس پیرې الله به م په بیعه کې ناکامه کوي نه زه چې ساروی اخلم میلې ته کوزیږم یولس پیرې وم که خرڅوم وم الله پاک پکې خامخا بیا څه ګټه را کوي نو دا وایي ښه ځان سره دکاندار چې کوم سړی کوم کاروبار دی هغې دپاره دا وظیفه ده التائبون اوس الله تعالی وایي دغه څوک دي چې دا خپل مالونه جانونه سمن کې ورکړل الله نه پی جنت واغستل الدائبون هم التائبون مبتدا و تکیر دی دی توبه استون کی دی العابدون عبادت کون کی دی الحامدون حمد ویون کی دی الله تعالی السائحون السائحون